مې زمنګ بابا سښه دا خوري وروځي شو چې کور ته ناراضي دا بمنګ سکو او کنه بچی ستاسو د پاپا ډیر وروځي شو چې کور ته را نغي پته نه لګي چې څه چل شوی دی خو بچی زور پسې زما په ځنګل کې ګرځم تاسو ورور او خور د یو بل خیال ساتي سید بچی خرتیک د ماما موږ به د یو بل خیال ساتو زموږ پاپا وګوري بیا مینو یعنی د تور کارغه ښځه چې کمدا د خپل خاوند په تکل کې وزي بهر ځنګل ته او خپل خاوند تلاش کوي یو زیته ورسی هلته چې ګوري نو د مینو خاوند تور کارغه په وینو کې لت پت پروت دی او دا خواله ورشي تور کارغه سړي نه ولیده خو زما سړی دی په تاسې چلو شو ته خو ټیک ټاک د کورې روتې وې یا الله چې دې ټیکیې خو تور کارغه هیڅ هم نه وې ځکه تور کارغه ډېر زیاتې زخمي شوی و او هغه مړ شوی و پتی کې چې کم دی ظالم باز هم د دوی خواله راشي دو هما ته چې کم دی دوه خوراک میلو شو یو خو تیار خوراک تی او دا بل بمبو زما ځکه ما سره طاقت تی اے مینو شابه ما سره راځه زر کوه ظالم به ضرور داسې مه کوه خاوند خو مې مړ شو زما دوه واړه واړه بچي دي هغه به څه کوي چې زه تا سره لاړه شما شابه ګینې تیزه کې دي اوس ګورې ختموما ته به زما خدمت کې او ته زما به غلامه یې داسې بیا ظالم باز چې کم دی مینو د ځان سره بوزي او خپله غلامه نوکرتي جوړه کي بل طرف ته د مینو بچي چې کم دی هم داسې پاتې شو ورور هغه مور هم ورپسې روکه شوه موږ به څه کوو پلار هم نه اوس هم هغه مور هم لاړه غم نه رانله اوس به موږ څه کوو خورې انتظار ورته کوو الله به خیر کیه مور به مراشد خیره یوه ورځ ظالم باز د خوراک په تکل کې ځنګل ته راوتی و اچانک د یو ښکاري غشي راشي او ظالم باز پې ولګي او ظالم باز چې کم دی ډېر زیات زخمی شي خورې ته به چې کم دی توتی ګل کره پاتې شي او زه به چې کم دی مور پلار پسې لاړ شمه د مور پلار تلاش به وکمه رور زه نشم پاتې کېدی زه به ستا نه بغیر څه کومه مور او پلار هم پرېښودمه اوس مې ته هم پرېږدي نه زما خوږې خورې زه مور او پلار تلاش کوم که نه داسې به موږ څه کوو توتی ګل کاکا زما دا خور تاسو ځان سره لګه کېنوې یا دا به تاسو سری یا زه د خپل مور پلار تلاش کوم نه دا موږ نشو کېنولې داسې موږ ځان له خوراک نشو روړې نو دا خو به هم رانه خوراک خوري خو که ته د دې په دغه کېنولو په ځای باندې به موږ له سل سیوان راوړې نو هله به دا موږ کېنو بیا سید توتی ګل کاکا زه به تاسو له سل سیوان راوړم او بیا به زما هم دغسې د مینو زوی سل سیوان توتی ګل راوړي او خور دوی کره پرېږدي او دی بیا د مور پلار په تلاش کې ځنګل ته لاړ شي او ګرځي اچانک په ځنګل کې د وینو یو څو قطرې وینې دی چې مخکې ورشي نو هلته یو باز په وینو کې لتپت زخمی پروت وي دی بیا د باز چې کوم دی ښه خدمتو کې د وی وله ورکي او پټۍ وله ولګوي باز بیا ټیک ټاک شي د مینو زوی وته ټوله قصه بیان کی او باز بیا په جړا شي او خپل کور ته یې بوزي بیا مینو او د مینو زوی ښه په خوشحالۍ باندې یو بل سره میلو شي او ډېر زیات خوشحاله وي او بیا مینو کور ته راشي او خپله لور مینو هم وویني او بیا ښه په خوشحالۍ اوسیږي.